د طالبان د بریدونو د ډیروالي په اړه جو بایدن خبرداری ورکړی. بایدن د طالبانو په سنګرونو د B-25 جنگی الوتکو د بریدونو امر هم کړی او دا چاره عملی شوې هم ده او د عملي کېدو په حال کې ده. دا هغه څه دي چې په طالبانو ظاهرا د فشار راوستو لپاره دي، خو نظریات بیلابیل ویشل شوي، ځینې مفید د جګړې په ډګر کې بولي، خو ځینې نور بیا وایي چې دا پرته له ملکي تلفاتو د جګړې په ډګر کې چندان پرمختګ ځکه نشي راوستلی چې له یوې خوا جګړیز لوري په عامه ځایونو کې پناه اخلي او سپر په توګه له خلکو استفاده کوي، چې دا چاره به له همدې اړخه هم خطرناکه ثابته شي. خو ځینو نور بیا په دې باور دي چې له پوځي لحاظه په هغو سیمو کې چې طالبان پرمختګ کوي، B-25 ورته د یوې وړ نسخې په توګه وړاندې کیږي تر څو یې د مخنیوي په برخه کې اقدام وشي. تم کېږو په همدې مسایلو باندې، دا چې امریکا د افغانستان په قضیه کې اوس څه کول غواړي، څومره کولی شي او په څه ډول لوبه پر مخ وړي، د ښاغلي حکیم روان سره چې دوی د سیاسي چارو تحلیلګردي بحث لرو او دا شیبه راسره له هالنډ پر لیکه دی. روان صاحب ډېر ښه راغلاست. ډېره زیاته مننه چې زموږ بله منلې. B-25 الوتکې درد دوا کولی شي؟ ګران باسین صاحب، ستاسو له بلنې نه لومړی مننه کوم. بیا تاسو ته او ستاسو کارکوونکو او لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خبره دا ده چې که اساسي حل مد نظر وي چې د افغانستان کشاله اساسي حل پیدا کړي، نو اساسي حل باید د اساسي حل دپاره اساسي لارې چارې ولټول شي. اساسي لاره چاره دا نه ده چې جنگ تشدید شي یا په جنگ باندې پیترول واچول شي او یا مثلا نور قوتونه جنگ ته شامل شي چې جنگ نور هم مغلق او پیچلی شي یا نورې وسلې نوي وسلې په استعمال شي. زه فکر کوم چې دا د حل لاره نه ده. د حل لاره دا ده چې پاکستان د دغې ماشین د دغې جنگي ماشین تر شا ولاړ دی او تر څو پورې چې په پاکستان باندې فشار را نشي، په طالبانو فشار ګټه نه لري، ځکه چې طالبان دلته مقاومت کوي، دلته جګړه کوي، هغې ځای نه په زرونو کسان ورته رالیږي د ورځې. پاکستان دغه اکمال کوي د هر لحاظه. او امرالله صالح چې ویلي دي چې د پاکستان د طالبانو جګړه د پاکستان په لوی درستیز کې پلان کیږي او رهبری کیږي، د هغې ځای نه رهبری کیږي، دا یو حقیقت دی او دې حقیقت باندې نور باید نړیوال اغماز ونه کړي او سترګې باید ورباندې پټې نه کړي او دغه حقیقت باید په رسمیت وپېژني تر څو پورې چې نړیوال منافقت کوي او دغه حقیقت په رسمیت نه پېژني چې د طالبانو مرکزونه، د روزنې مرکزونه، د روزنې کمپونه په پاکستان کې دي او د هغې ځای نه راوړي په افغانستان کې جګړې کوي او زخمیان بیرته وړي هلته او د هغوی مړي ځي. ګوره په دغه څو ورځو کې دا اوس پرون د پاکستان یو تعداد ګوندونو او سازمانونو او مدني ټولنو یوه جلسه دایره کړې وه او په هغې کې ویل شوي دي چې پاکستان په افغانستان کې جګړه کوي او خپل کسان جګړې ته لیږي او هغه ځای نه چې مړي راوړي دلته په پاکستاني دغه باندې وپوښي، په پاکستاني بیرغونو باندې وپوښي او په ډېر اعزاز سره یې خاورو ته سپاري. دا څه معنا لري؟ دا معنا لري چې دا جګړه پاکستان کوي نه طالبان، او طالبان د دې جګړې وسیله ده، یو ابزار دی. کله چې پاکستان دغه ابزار له لاسه وغورځوي او د جګړه مارانو او تخریبکارانو او تباهکارانو د حمایت نه لاس واخلي، خیر خیرت بشي. او B-25 الوتکې بیا څنګه؟ دا خو اوس چاره پیل شوې ده. تاسې یادونه وکړه چې دا درد نشي دوا کولی، ملکي تلفات او نور مسایل چې ورسره هممهاله یادیږي. نو حکومت خو دا چاره منلې ده، ولسمشر غني او نورو که داسې څه نه دي ویلي چې مني، خو رد کړې هم نه ده. عملا دا کار اوس روان دی. فکر کوي دا کار به څومره دروند تمام شي ملکي اړخ کې، که چېرې پرې بحث وکړو، هغه څه چې زموږ او ستاسو تر ټولو اساسي اندېښنه باید اوسي. محترمه باسین صاحب، دا هر توپک چې پورته کیږي او ډس کوي دا د جنگ باندې اثر لري. بیا B-25 الوتکې چې راځي هغه بمبارد کوي، هغه تا ته کورونه نه جوړوي، تا ته لارې نه جوړوي، تا ته پلونه نه جوړوي، تا ته مؤسسات نه جوړوي، هغه ورانۍ کوي، هغه تباهي کوي، هغه خلک وژني. او B-25 د پاس نه دا نشي معلومولی چې دا طالب دی او دا څوک دی. هغه هلته هر څوک سوځي په B-25 کې. خبره دا ده چې کچیرې امریکا غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، امن راشي، B-25 دې نه رالیږي،
امریکا دې خپل متحد پاکستان دا د سیمې لیونی سپای دا ترورست روزونکی نظام دغه دې تر غلا فشار لاندې ونیسي چې خیر خیرت شي سړی اوبه توی شي خدا کار نه کېږي. رابه شو په همدې به تم شو لکه ډول چې تاسو ویلی چې شل کالو ته وکتل شي او بیا ډول ډول عملیات بمبارۍ د کورونو تلاشي او نور برعکس د هرې ورځې په تېرېدو دلته مسله خرابه شوه نو امریکا په دوګونو سیاستونو په اشتباهاتو او ډېرو نورو مسایلو تورنه او پړه بلل کېږي. په دغسې یو حالت کې پاکستان باندې کوم خاص فشار تازه نه دی راغلی او هغه ډول چې تاسې هم وویلې په داسې حال کې چې امریکا یې د فضا نه ډېر ښه لیدلی شي چې څوک چیرې ځي څه او بیا هغه هم ډله ډله کسان اوسي که چیرې دغه ډول یو حالت وي او امریکا د حکومت دا غوښتنه چې له شک پرته په ډېر جدي ډول ماتره ده دا چې اوس اړیکې هم له دې او ځینې نورو ملحوظاتو له امله خړې پړې شوي دي نو دا غوښتنه خو باید کابل وکړي حکومت یې وکړي ولې دا غوښتنه نه کوي له امریکایانو که چیرې دغه ډول کار کوئ ښه په خای تغییر راولی لاغي پرته هغه اقدامات چې امریکا کړی او یو ځل بیا یې په بل رنگ باندې ترسره کوي ولې واضح پیغام نه لیږدوي چې د دوی اساسي غوښتنه باید ومنل شي نه دغه چاره چې امریکا یې هر وخت چې زړه وي عملي کړي. ګران ورور عباسین صاحب اشرف غنی په ډاګه د تاشکند په غونډه کې وویل چې پاکستان زموږ په پیر باندې جشنونه نیسي په پاکستان کې پاکستان زموږ جګړې ته خوشحالیږي او زموږ د جګړې تر شا ولاړ دی دا حقیقت نور څنګه چاته وویل شي او په کومه ژبه یې ووایو چې دنیا په دې باندې وپوهیږي دې ته پوهېدلو ته اړتیا نشته چې موږ په دې باندې چاته ووایو یا دولت چاته ووایو دوی خپله په دې باندې پوهیږي دوی خپله هماغه کمپونه چې دا اوس طالبان پکې روزل کېږي په ډېرو د ډېرو کمپونو په جوړولو کې خپل امریکایانو نقش درلود او دا ځایونه ډېر ښه ورته معلوم دي چې چیرې او په کومو کمپونو کې طالبان تربیه کېږي تاسو فکر کوئ چې ایس آی په نه دا سی آی ای په امریکا په پاکستان کې په دې باندې نه پوهېږي هغې ته هر کلی معلوم دی او هره کوڅه ورته معلومه ده او هر شی ورته معلوم دي دوی په دې باندې ډېر ښه پوهېږي خبره دا ده چې که دوی غواړي چې په دې که دوی ته واقعا هم په دې سیمه کې تشنج ګټور نه وي او غواړي چې دلته سوله راشي امن راشي او آرامش راشي او دلته یو عادي نورمال انساني ژوند بیرته په پښو باندې ودرېږي او خلک د نورمال عادي سوله ییز ژوند څښتنان شي باید په پاکستان باندې فشار راشي او که دا فشار نه راځي جنګ به ادامه پیدا کړي حکومت څه کوي روان صاحب پوښتنه دا ده چې ولسمشر غني هغه ډول چې د حکومت نه یې سر ټکولی دا خبره اوس ډېره عامه ده ډېره روښانه دواړو لورو ته بیخي خلاصه ده خبره چې یو بل په څه القاب او په څه خصوصیاتو پیژني مسله دا ده که موږ هر څومره چیغې وو چې پاکستان څه کوي تر دې وروسته نړیوال لکه تاسو اشاره درلوده خپله ښه پوهېږي نو کابل څه کوي هغه اړخ چې مسؤول دی مکلف دی او افغانستان خلکو ته ځواب ویونکی دی نو زما عقیده خو دا ده چې کابل نور څه نشي کولی کابل یو ملت دی او دا ملت د پیړیو په جریان کې موجود و تر اوسه پورې خپل موجودیت او ژوند او بقا ساتلی ده دا دې ملت هر وخت چې د داسې پیښو سره مخامخ شوی دی لکه پاکستان لکه د امریکا نازوان مردانه سیاستونه او دې ته ورته نور دا ملت یو ځای شوی دی متحد شوی دی یو بل ته یې لاسونه ورکړي دي ټولې خبرې شاته کړي دي او د واحد دښمن په مقابل کې یو موټی شوی دی او هغې دښمن ته یې د راځئ دې نه به راواوړو راستن راته وایي یوه دخه کې ولسمشر غني څه کوي سربیره پر دې چې ستونزه پاکستان کې ده دا شل کاله په ځانګړې توګه ټولو همدا چغې وهلي دي امریکا هلته نه ځي هغوی باندې حداقل سیاسي او ډیپلوماټیک فشارونه نه وینه لیدل کیږي او تاسو وایئ چې دا دا او هغه مسایل دي ولسمشر هم له دې کړیږي اساسا ولسمشر اقدام اخیستلی شي که نه فکر کوئ چې ولسمشر نه نور خطا وتلی هغوی په وس نه ده پوره دا مسله چې امریکا بالاخره مذاکراتو له لارې په دې باندې قانع کړي چې اصلي ستونزه پاکستان کې تر څو چې هلته تحریم نه وي لارې بندې نه وي او هغوی فشار لاندې نه وي راغلي نو په افغانستان کې به دا وضعیت ورځ تر بلې ترینګلی کیږي ګوره دا د تروریزم چاړه زموږ په مرۍ باندې راغلې ده زموږ په ستوني یخي ده دې چاړې نه د خلاصېدو دپاره موږ باید هلې ځلې وکړو موږ څه کولی شو ولسمشر باید هلې ځلې وکړي ښاغلی روان حکومت باید هلې ځلې وکړي او په ټوله کې دولت
دولت څه کوي په دې مرحله کې مثلا که امریکا بمبار کوي تاسو وایئ چې صحیح نه ده تلفات دي او نور دي په ګټه هم دومره نه تمامیږي چې تحلیل پیدا او تاسو اشاره درلوده او اصلي ستونزه پاکستان دی نو ولسمشر ته لازمه نه ده چې باید امریکا سره په دې هکله جدي خبرې بالاخره وکړي که یې کولی شي قطعا باید جدي خبرې د امریکا سره وکړي په دې شرط امریکا ورته ونه وایي چې یو میلیارد دغه کال در باندې قطعه او دوه میلیارده درې میلیارده په راتلونکي کال کې در باندې قطعه کوو وایي چې تشه لاسه ته مې دښمن یې زموږ تش لاس خپل دښمن دی موږ سره تش لاس دښمني کوي خبره دا ده نو چې کله لاس دې هم تش ده د ځنګنونو د ماتولو ګواښ هم کوي امریکا باندې دومره هغه روابط هم نه دي چې اقناع ورکړي تر ټولو اساسي مشکل چې ګاونډ کې دی او بیا وضعیت تاسو خپل ګورئ چې څومره ترنګلی شوی له امنیتي لحاظه بیا نو دا ټول مسایل فکر کوئ چې دا په یو قالب کې ځیږي زه وایم چې اشرف غني ډېر ظرفونه لري او ډېر ظرفیتونه لري لوی پوتنسیل زموږ په ملت کې پروت دی دا ملت باید ملت باندې زموږ بحث نه دی په دولت باندې زموږ بحث دی او په ځانګړې توګه ولسمشر غني دولت باید خلک بسیچ کی دولت باید خلکو ته مراجعه وکړي دولت باید خلک متحد کی او یو ځای کی او وسلوالی کی باید او د دښمن په مقابل کې د دولت د ملت د قوت نه باید استفاده وکړي فقط ملتونه دي چې خپل سرنوشت په خپله ټاکي هیڅوک زموږ سرنوشت نشي ټاکلی هیڅوک زموږ د غمه نه دي مړه ډېره زیاته ډېره زیاته مننه کور مو ودان د سیاسي چارو فعال حکیم روان را سره و